سلامونه. کابل کې د مخام شپږه او پېښور کې شپږ نیمه شوې. د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت نننۍ خبرونه کې مو اماراتو کې د افغان سولې خبرې. طالبان وایي د امریکا، پاکستان، سعودي او کوربه اماراتو له استادو سره یې خبرې کړي، خو د افغان حکومت له پلاوي سره نه ګوري. یمن کې د ملګرو ملتونو په منځګړتوب شوي اوربند پایل لړزیدونکی و چې حدیده بندري ښار کې ورسره نښتې شوې، خو تازه رپورټونه وایي اوربند اوس ټینګ دی. یو بوختیا چې د خوراک وخت پکې نه مومي. جنوبي کوریا کې ماشومان په انټرنیټي لوبو روږدي شوي. خبرونه کې دا هم لرو. اور کې بندیدو پر مخ داغونه بریخي، خو سوزیدو د دې کینیای مرمنې د دې مخنیوي نه دی کړی چې یو بریالۍ موډل شي. او د شاتو غونډول کله مرګ سره ډغرې. نیپال کې د هغو کسانو کیسه هم لرو چې لوړو غرونو کې له دنګو کمرو د مچیو جوړیدونکو ځالو ته د خطرناکو سفرونو ملا تړي. جوړ تازه نن سه شنبه نه د دسمبر 13 نیټه د خبرونه کې بلابل ریپورټونه او خبرونه را سره شته. نو هیله ده تر پایه را سره ملوسی. افغان طالبانو د دې پخلای کړی چې ابوظبي کې د امریکا، پاکستان، سعودي او متحده عرب اماراتو له استازو سره د افغان سولې په اړه دوهم ورځ هم خبرې شوې دي. طالبانو یو ویاند یو اعلامیه کې ویلي پام پر سوله او د امریکایي ځواکونو د وتلو پر مسئلو غونډو. افغان حکومت هم یو پلاوی استولی، خو طالبان ورسره د خبرو وړاندیز رد کړی دی. سید ولی ناصر پرې له کابله رپورټ لري. طالبانو له پاکستانی، سعودي او اماراتي استازو سره د لومړنۍ ورځې لیدنه ځانګړې او مفصله بللې او ویلي دي د ورځې په پای کې د افغانستان د سولې په تړاو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد سره لومړنۍ خبرې کړې دي. وسلواله طالبانو په خبر پاڼه کې زیاته کړې په دغه ناسته کې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو په وتلو نظرونه اوریدل شوي دي. افغان حکومت هم دغه ناسته کې د ګډون په پار د عبدالسلام رحیمي په مشرۍ ابوظبي ته یو پلاوی استولی دی. په ابوظبي کې د افغان حکومت د مذاکره کوونکي پلاوی ورغلی دی. هیله من یو چې مذاکرات هلته د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ ترسره شي. زموږ نړیوال دوستان او د سیمې هیوادونه کوشش کوي چې د مذاکراتو لپاره زمینه سازي وکړي. موږ هیله من یو چې دغه ډول هڅې به نتیجه ورکړي. په افغان حکومت کې وی سرچینې ویلي امریکا هڅه کوي د افغان پلاوی او طالبانو مخامخ لیدنې ته لار هواره کړي، خو طالبانو ته نږدې سرچینې بیا دا مسله ردوي. په کابل کې د امریکا سفارت هم ویلي د ابوظبي ناسته د هغو کوښښونو یوه برخه ده چې امریکا او نړیوال شریکان یې په افغانستان کې د جګړې د پای لپاره مخامخ خبرو ته د افغانانو د هڅولو په پار کوي. دلته په کابل کې ټولې خواوې د ابوظبي د ناستې پایلو ته سترګې په لاره دي. په افغانانو کې د سولې په تړاو هیله مندۍ ډېرې شوي، خو د ابوظبي د ناستې په تړاو معلومات ډېر نه راڅرګندېږي. سبا چهارشنبه چې د ابوظبي د ناستې وروستۍ ورځ ده، ښایي د دغې ناستې د لاسته راوړنو او راتلونکو ګامونو په اړه لا ډېر ښه پوه شو. سید ولی ناصر، بی بی سي، کابل. که څه هم اوسمهال اوربند یا سولې ته د رسېدو کومې نښې نښانې لا نشته، خو دا چې د جګړې خواوې د خبرو پر میز سره کښېني هیلې زیاتې شوې دي. ځینې چلونکي وایي امریکا غواړي د افغانستان جګړه کې د سیمې او نړۍ لاسونه ورلاند کړي او له همدې امله یې له طالبانو سره د سولې هڅې هم زیاتې کړې دي. کابل کې سید ولی ناصر له چلونکي نجیب ننګیال سره خبرې کړې او پوښتلی چې په ابوظبي کې د سولې په تړاو ناستې ته په څه ډول ګوري. یعنی ټول اړخونه دغه ناسته مثبت ارزولي ده او خوشبيني ډېره شته ده چې د پوخانۍ ناستو په تناسب په نسبت ډېرې پرمختګ شوی ده. پاکستان، افغانستان د ملي امنیت سلاکار چې پرون کومې خبرې ټویټ کړی وه، همدغسې د طالبانو په خپله د هغوی په اعلامیه کې هغه انعطاف چې ښودل کېږي او د زلمي خلیلزاد خبرې ټولې د سولې راتګ ته هیله مندۍ ډېرې شوې دي.
دا هله مندې لڅدي زما په فکر یو وجه خو دا چې جګړې دوام پیدا ک دغه د اتلس کال دغه جګړه روانه ده او بل اړخ دا کې د شي چې په سیمه کې امریکا نه غواړي چې د افغانستان په قضیه کې د نور لوبغاړي هم راسي مثلا د طالبانو د روسي سره نزدېکات او دغه سي د چین کردار دغه څه دي چې امریکانو ته تشويش تل جوړ دي سينو غواړي چې دغه مسله حل کړي د افغانستان د قضیه په اړه باندې د افغانستان د قضیه په حل کې امریکانه جله کوي او غواړي د قضیه نور حل سي او بل طالبان هم د جګړې ستړي ښکاری دوی نشي کولای چې نور خپل جنگیالي قانی کړي شي چې دغه جنگ ته دوام وکړي د سیو جګړه چې هغه ګټونکي نه لري یعنی طالبان په دې ونتواني د څه چې دوی وایل چې د 2014 کال نو وروسته به بهرني ځواکونه د افغانستان نوزي او جګړه کله چې افغان ځواکونو ته سپارل کیږي دوی به شاید کابل سقوط کړي دغه د طالبانو هلي وي د طالبانو د سپیشګوي کړي واخ هغه څه چې طالبان د 15 کال په دغه کار باندې ونتواني د لاو جګړې دوام پیدا کړي زما په فکر باندې دا د دې باز شول چې دواړه طرفونه یې تاب خو خي او د سولې میست راشي د سولې په تړاو بیا بیا خبرې شوې دي خو پایلې نه دا ورکړي استاسو په نظر اوس څه بدل شوی دی چې سولې ته هیله مندي مور سره ډیره شوی ځینې اشتباهات ول په خوانی او د سولې په خبرو کې مثلا ډیر زیاته اتکا په پاکستان موجوده و دا غ اشتباه و چې وخت په وخت د سولې خبرې ثبوتاش کړي دي او خرابې کړي دي بل د طالبانو همغږي هم یو ستونزه و مثلا د طالبان فعلی وضعیت کې لیکل لګي د دوی هغه سیاسي رهبری د سولې په تړاو باندې همغږي دي یعنی طالبان سولې غواړي کله چې د افغانستان د حکومت حالې ځلې هم دغه سوي ولسی فشارونه نړیوال ډیپلوماټیک فشارونه دا غوښتل د لامل شول چې طالبان د سولې میستر شي تاسو ولیدل چې په 2013 کال کې دا یو کال د سولې بحث تر ټولو نه د تر ټولو تود بحث او هم د رسنیو د سره ټکی وو هم د خلکو په دغه اړه باندې ډیر دغه درلودې علاقه باندې درلودله او تر څنګه ولسی خوځښتونه او د علماو خوځښتونه واته په نړیواله کچه باندې تاسو ولیدل چې د افغانستان قضیه کې د اسلامي همکارو د سازمان هغه داخل شو دی اسلامي نړۍ علما او د افغانستان قضیه جګړه ناروا وبلله یعنی دا مختلف فکتورونه چې سره یوځای کې دا د دې لامل شول چې طالبان دی بل اخره د سولې میستر شي او د جګړې په ځای دی د مذاکرات او د خبرو په سیاست باندې باور پیدا کړي نجيب ننګیالو له سید ولی ناصر سره خبرې کولې په افغان سولې کول شي نور معلومات د بي بي سي پښتو پر وپانه ومه دا چې ابو زبې کې خبرې څه ډول شوې یا څه پر مختګ پکې شوې معلوماتي کول شي په بي بي سي پښتو وپانه وګورئ او تل شي بي بي سي پښتو ټیک کام ته خبرونه کې څونو لاند خبرونه یو هنده وګړه چې په ناقانونه ډول پاکستان ته په ورتلو محاکمه شوې آزاد شوې ده حامد انصاری درې کاله زندان کې تیر کړی چې د داله مخې د خځې موندلو لپاره پاکستان ته وروخته و چې پر انټرنیټ ورسره مخامخ شوی وو دای د استخباراتي ادارو لخوا په جاسوسۍ تورن شوی وو د چین ولسمشر شي جنګ پین خبرداري ورکړی هیڅوک چین ته لارښوونه نشي کولای دا خبره د هغه بدلون څلوخته ما کلیزه کې کولای چې چین پکې د خپل اقتصاد دروازې پرانیسته د هم ویلی چې بیجنګ به پر نور نړۍ د ولکې هڅه نه کوي او نه به هم د نورو هیوادونو په بیا او تاوان پرمختګ کوي نوازیلند په 2000 کال کې د ساتری په توګه د 400 کارول قانوني والی په اړه یو ټول پښتنه کوي دغه هیواد زرغون ګوند د لمړی وزیر جسین د اډرن ائتلافي حکومت ملاتړ ځواب کې پر دې مسلې د خلکو رائے اخیستو غوښتنه کړې و مخالف ګوند بیا د دې ټول پښتنه مخالفت کوي او فرانسا به د ګوګل امازون او فیسبوک په څیر د انټرنیټ پر لوی شرکتونو د مالی پر لګولو پایل کوي چې وای راتونکو کال به په ورسره نیم میلیارډ ډالر ټول کړي دغه هواد دیتا ل انتظار پرته د اعلان کړی چې اروپای ټولنه پر د مسلې یو نړیوال تړون جوړ کړي چې تمن نشته ل مارچ مخکې دی وشي د سهیلی د چې د یمن جګړه کې یو شوی اوربان ل لړزیدونکو پایل ورسته بیا پایل شي حکومت په لاو ځوکونه وای د سره سمندرګي حدایده بندر کې شوی اوربان دی لکیدو نږدې سملاسي مات شو دغه بندر یمن کې هغه ملیونونه وګړو ته د بشری مرستو رسولو کې د یو مهمه دروازې رول لري چې لوګي سره مخامخ دي ل د اوربان سره سره د یمنان له اوس هم د لوګي خطر کې دي تو کله نسام د ډيري خورځوکۍ لامل د خپل عمر په تناسب نیمایي وزن لري نرس مکی احمد مهدی هڅه کوي چې د خورځوکۍ زت خوړه ورکړي خو اسامی نه غوړي بیرته را ګرځوي why would he refuse food he can't keep it down د اسام د بدن غړي ډیر کمزوکني دای اوس لګرځېدو پاتې دی
د اسلام په نامه د کلینیک کې 15 خورځواک ماشومان لخپل مند سره بستر دي. خو د یمن په شمال لویدیځ دی غرنۍ سیمه کې د دوی په څیر ګڼ شمېر نور ماشومان هم شته چې روغتون ته لاسرسی نه لري. دا د وچې ځمکې د کرکیلې هیواد دی، خو د عمومي سړک پر غاړه هر چیرته کېږدی تر سترګو کیږي. لږ تر لږه 15,000 کسان د جګړو له امله او وروسته له هغه چې د سعودي پر مشرۍ ائتلافي ځواکونو یې په بمباریو کې کورونه ویجاړ کړل، خپلو مینو پرېښودلو ته اړ شول. نرسې مکی احمد مهدي موږ د الګورا کمپ خلکو ته معرفي کړو. هغوی له موږ نه تاو شول چې خپلې ستونزې راته بیان کړي. دا خلک د خوړلو له کمک سره مخامخ دي، ان تر دې چې د ونو پاڼې خوري. دوی وایي همدا د ونو پاڼې پخوي او ماشومانو ته یې ورکوي چې له امله یې په نسناستي هم اخته کیږي. دوی غواړي پوه شي چې ولې له دوی سره مرسته نه کیږي، خو حقیقت دا دی چې خیریه ادارې غواړي چې دې اړو خلکو ته مرستې ورسوي، خو پر وړاندې یې لوی خنډونه شته. په ورته وخت کې مرستو ته اړتیا د هرې ورځې په تیریدو لا ډیریږي. نرسه مکه احمد مهدي وایي له خپلو خلکو سره خپله خواخوږي نه سپموي، خو خلک ډېرو مرستو ته اړتیا لري. او لیمن ختیځ لور جنوبي کوریا نړۍ کې د کمپیوټري لوبو یو تر ټولو چټکې ودې سنت لري. لنی مو زیات وګړي یې کمپیوټري لوبې کوي، او کله چې لوبې نه کوي د هغو کسانو پر ننداره بوختو چې د کمپیوټري لوبو سیالیو کې سره مخامخ وي. دغو سیالیو کې مسلکي لوبغاړي د لویو جایزو ګټلو لپاره برخه اخلي، خو دا چټکه وده خپلې ستونزې هم لري چې پرې روږدیتوب هم ورسره د ناروغۍ د خطر تر کچې رسیږي. په جنوبی کوریا کې ګڼ ماشومان نه غواړي د لوبو ستوري شي او غواړي مسلکي گیم کوونکي وي. په دې کوچنو یو خونو کې چې پر پی سي مشهور دي، ساعتونه ساعتونه گیمونه کوي. سیالي دومره سخته ده چې د غرمنۍ لپاره وخت هم نه لري. په دې تالار کې ته یو جنگیالی یې، اتل یې او هم ګټونکی. خدا گیمونه پر نوی نسل رښتینی اغیز لري. دا زلموټي لهغو زرګونو ځوانانو دي چې پر گیمونو د روګدېدو درملنه کیږي. د دوی مینه پر عادت بدلې ده. کوخخ مې وکړ د عادت پرېږدم، خو ملګرو مو بیرته د گیمونو خونه ته هڅولم. کله مې چې گیمونه کول، ساتونه ساتونه مې پرې تېرېدل او پر دې پوه شوم چې پرې روګدې شوی یم. احساس مې وکړ چې یو څوک مې باید مرسته وکړي. دوی ته خول شوی چې د نورو خلکو مرسته وکړي او د تقاوت شوو خلکو کورونو ته بول شوی. هلته یې آن ننداره هم وړاندې کړه. د دې کار موخه په رښتینې نړۍ کې د دوی ورګډول دي، او مخکې له دې چې حالات یې لا خراب شي، له انسانانو سره یې راشه درشه ښه کړي. چای او وروسته له هغه چې د گیمونو په خونه کې یې شپږ نوي ساعته تیر کړل، روغتون ته پولیس یې یووړ. د څو نه له ډاکټرانو سره یو په یو پر درملنه تیر کړي دي. زه ډیر ناکام شوایم او ډیرې غلطۍ مې کړې دي. زه پر ژمنه نشم درېدلای. خو یو سرخوونکی باور لري چې د گیمونو کمول یې حل لار نه ده، بلکې هڅونه یې ښه طریقه ده. هر څوک موږ ته د گیمونو د ستونزې په سترګه ګوري، خو که لږ نور فکر وشي، ټول ماشومان استعداد لري. که لږه مرسته ورسره وشي او پام یې ورټول شي، فکر کوم دا ماشومان خپل اصلي استعداد په ډاګه کولی شي. د جنوبی کوریا ستونزه اوس دا ده چې د گیمونو صنعت په ټوله نړۍ کې تر ټولو لوی دی، چې ارزښت یې تر 15 میلیارد ډالر رسیږي. خدا هیواد باید میلیاردونه پر دې هم مصرف کړي چې راتلونکی نسل له لاسه ورنه کړي. د بیس پاکستان لري د وخت سره ملګری خبرونه کې اوس دمه کوي چې به تر سنې ګوري پټونه او خبرونه راسرشته راسروسی. د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت بیا هم ستلمه شهیدنن د سر خبرونه یو ځل بیا. اماراتو کې د افغان سولې خبرې طالبان وایي د امریکا، پاکستان، سعودي او کوربه اماراتو له استازو سره خبرې کړي، خو د افغان حکومت له پلاوي سره د خبرو وړاندیز رد کړی. او یمن کې د ملګرو ملتونو په منځګړتوب شوي اوربان پایل لړزیدونکی و چې خدایده بندري ښار کې ورسره نښتې شوي، خو تازه رپوټونه وایي اوربان د اوس ټینګ دی. کینیایی کلاودیا وانجیرو تل غوښتل یو موډله شي. ان وروسته له هغه یې هم دا هیله لرله چې د خپل عمر پر 14 کلنۍ د اور لګیدو یو پیښه کې بده ټپۍ شوه. د دې مخ او غاړه په دایمي ډول آی بي شوي وو.
کلاودیا د کینیا نګونګ سیمه ده چې له بدو خبرو او سپکاوي سره په کې مخامخ وه او ځینو په کې د خپل پوټکي په سپینولو تورنوله. دا له خپګان کړېدله او د ځان وژلو هڅه هم کړې وه، خو هیڅکله یې خپل ارماند باینلود. یو ورځ چې زه ځوانه وم بازار ته لاړم، چا په لوړ غږ وویل چې دې غوښتل خپل مخ بلیچ کړي او مخ یې داسې شوی. زما نوم کلاودیا دی، خو دوی مې ونیلا بولي، زما ډله یم. ما تل غوښتل ما ډله شم. له ماشومتوبه دا هغه څه و چې زما هیله وه او غوښتل مې ترلاسه یې کړم. دغه ور زه ونه وژلم، خو زما د خوښۍ یوه برخه یې ورسره یووړه. ما له ځانه دومره کرکه کوله چې څو ځله مې د ځان پرې کولو هڅه وکړه، او کله چې خلک خبر شول چې زه ځان پرې کوم دا کار لا پسې زیات شو. له پخوا مې لس ځله زیات ځان پرې کاوه. هڅه مې وکړه مرسته ترلاسه کړم، خو وویرول شوم. دا مې ډېره دردوي چې ولې به یوه 15 کلنه غواړي خپل مخ بلیچ کړي. خلک باید دروغو ته غوږ ونه نیسي او له ځانه وپوښتي چې دغه کلمې څنګه په یوه ماشومه اغېز کولی شي. یو وخت داسې هم راغی چې ما غوښتل ځان ووژنم، د ژوند وس او توان مې نه درلود. نه پوهېږم چې څنګه یوه ورځ مې ځان په روغتون کې وموند. کله چې یو عکاس ما سره اړیکه ونیسي، زه ورته وایم له میکاپ سره عکسونه نه اخلم. که مې له وسه پوره وي، هیڅکله به مې خپل خاپونه نه وي پټ کړي. په لاسونو مې ډېر زیات خالونه او ټاټوګان دي. ژوند لکه د پارو لوبه داسې ده، ته نه پوهېږې چې ژوند څه درکوي، نه پوهېږې چې نصیب کې دې څه دي، خو په پای کې تل تاسو یاست چې پرېکړه کوئ له خپل ژوند او حالت سره څه وکړئ. د یو پیاوړي هوډ کیسه خبرونه کې اوسو نو لنډ خبرونه. دا سیاله روبر د ونډو بازارونه د نړیوال اقتصاد په اړه د اندېښنو پر مهال لویدلې دي. د جاپان نیکې 1.3% لویدلې چې له مارچ راهیسې تر ټولو ټیټه کچه ده. د لویدا ته ځواب کې اروپایي ونډې هم په یوه څه ټیټه کچه پرانیستل شوې دي. امریکا کې د هوسۍ یو ښکاري ته امر شوی چې زندان کې د خپل بند پر مهال د والټ ډیزني بامبي فلم په منظم ډول ګوري. بامبي د هوسۍ یو بچی کیسه کوي چې مور یې وژل شوې ده. ډیوډ باری جونیئر دریو کلونو کې د سلګونو هوسیو ښکار کړی دی. د کډوالۍ نړیوالې ټولنې IOM د ناقانونه کډوالۍ پر زیاتېدو اندېښنه څرګنده کړې او ویلي دي چې ښایي په روان کال کې بهر ته د افغانانو وتل هم ډیر شي. د خبر نور جزات کولای شي BBC پښتو مخمنې لري خبرونه کې واوري چې نن پکې ګلستان شینواره در سره ملګری د خبرونه د کابل پر اونیمو او د پېښور پر اتو بجو پیلي. نو هیله د وخت مو دی په یاد وي خبرونه کې د لژن سره سم د لوب خبرونه هم راخلو. پایل کې فوتبال ته ورزو. مانچستر یونایټډ خپل روزونکی جوزې مورینو له دندې ګوښه کړی. د 2.5 کاله د دغې لوبډلې روزونکی وو. په دې موده کې مانچستر یونایټډ د لیګ کاپ او یوروپا لیګ کپونه یا سیالۍ او اتلولۍ وګټلې، خو د موسم په پریمیر لیګ سیالۍ کې اوس پر شپږم ځای دی او له لیورپول 19 پوینټه یا نمرې وروسته دی. تیره شنبه لیورپول مانچستر یونایټډ ته 3-1 ماته ورکړه. مانچستر یونایټډ وایي د 2013 او 2019 کلونو یا موسمونو لوبو تر پایه به دا کلب چارسنبالی روزونکی ټاکي. نن بیا قطر خپل ملي ورځ زلمانځي، خو څنګه نه کال لمنځنه په دې لا ډیر دي چې څلور کال وروسته به د غهواد په همدې ورځ د 2022 کال فوتبال نړیواله اتلولي یا د هغې قرباني کوي. د 2022 کال فوتبال جام سیالیو ته چمتووالی همدا اوس روان دی. تمه کې شي د سیالیو لګښت به څه د پاسه $100 میلیارډ وي، خو د قطر پر حکومت ډېرې نیوکې هم شوي چې د کارګرو خوندیتابه ته پام نه دی کړی. او کرکټ کې بیا آسترالیا په مارچ کې د توپ توغلو له پیښې وروسته په لومړي ځل یوه ټیسټ لوبه ګټي، او له همدې سره یې د هند سره البته د لوبو لړۍ یو
برابر کړي. په بل ټیسلوبه کې چې د سریلانکا او نیوزیلند ترمنځ ده، سریلانکا ښه لوبه وکړه او د دې لوبډلې انجلیو ماتیو او کوسال مینډس ټوله ورځ بیټنګ وکړ. اوس د ودرش منډو ته اړتیا لري او اوه لوبغاړي لا ناسوځېدل پاتې دي چې نیوزیلند بیا منډو ته اړ کړي. د نیپال کلیوالي سیمې غرونو کې د شاتو لټون یو زوړ خو یو خورا خطرناک دود هم دی. شات او غونډونکي باید د مچیو ځالو ته چې د لوړو غرونو له دنګو کمرونو ځوړندې وي د خطرناکو سفرونو ملاتړي. د بی بی سی یوې ډلې د لامجونګ لرې پرتې سیمې ته سفر کړی چې وګوري ولې ډېر کلیوال وګړي یوازې د شاتو غونډولو لپاره خپل ژوند له خطر سره مخامخوي. دا د نیپال په میپرا سیمه کې د شاتو د راټولولو موسم دی او دا کلی ورته چمتووالی نیسي. کله چې مین بهادر ګورونګ او دیل بهادر ګورونګ د شاتو په راټولولو پسې ځي د بانس له لرګي جوړې ځینې کار اخلي. موږ له نسلونو راهیسې ځنګلي شات راټولو ځکه دا زموږ طبیعي سرچینه ده، نو ټول کلی یې د ټولېدو لپاره سره راټولېږي. دا د ښکار هغه ځای دی چې دیل او مین د شاتو د راټولولو لپاره رپورت خیژي. که تاسو پیاوړی هوډ ونه لرئ نو نه یې شئ ترسره کولی. کله چې زه لاندې کوز شم نو ډېر د ویرې احساس کوم، خو کله چې هلته یم بیا مې هر څه هیر وي. بالکل دغه لوګۍ له دوی سره مرسته کوي چې مچۍ ترې لرې شي او دوی وکولی شي شات راټول کړي، خو دا کار هم کافي نه دی. ښکار کوونکي باید تازه کړي چې څنګه د مچیو نشونه تحمل کړي. د خوندیتابو وسایل مو ډېر عادي دي او نشي کولی چې موږ د مچیو له چیچلو وژغوري. کله چې ښکار کوونکي ځای پر ځای شي بیا نو د دې وخت وي چې خپله جایزه ترلاسه کړي چې هغه د مچیو ځاله ده. د ځنګلي شاتو ټولونه په کال کې دوه ځلې ترسره کیږي، لومړی په پسرلي کې او بیا په مني کې. دې ځای ته اوس د سیلانیانو پام اوښتی، نو دا په دې معنا هم کېدای شي چې اوس به دلته ډېر عاید راځي. بهرني سیلانیان موږ ته د یوې ورځې د نندارې لپاره له 400 نیولې تر 800 ډالرو راکوي. موږ بیا هغه پیسې د خپل کلي د پرمختګ لپاره کارو. د نن ورځې ترلاسه شوې پیسې به د دې سړک پر جوړونې لګېږي. نیپال کې د شاتو غونډونکو په زړه پورې کیسه وه. او پای کې ورځو د جرمني ډریسډن ښار موسیقي چې هلته ګورو موسیقي غونکو د هولوکوست قربانانو لپاره له احساساتو یو ډک درنوي مراسم وړاندې کړي. د موسیقي دا مراسم په هغو ویلونونو غږول کېده چې په شویتس پنډغالو کې د مړو شویو یهودانو د نازی جرمنی د پندغالو کې ځینو هنرمندانو یعنی دغه موسیقي غږول کېده داسې په داسې ډول غږول کېده چې خلک داسې احساس وکړي لکه دوی چې پکې د غازو کوټو ته بیول کېدل، یعنی هغه قربانیان چې په دوهمه نړیواله جګړه کې د موسیقي ډېرې دغه وسیلې لسیزو کې نوې غږول شوې. خبرونه مو د نن همدومره، تر بل مو په لوی سکتن سپارو. وخت مو نیکمرغه. Thank you.